السلام علیکم، زه ملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست ویم. دا د ایډوب افټر افیکټ درویشتمه ویډیو ده، او په دې ویډیو کې به موږ تاسو زده کوو چې څنګه کولی شو په ایډوب افټر افیکټ کې پښتو لیکل وکړو. انګلیش لیکل خو ډیره اسانه ده، هغه باندې موږ مخکې ویډیوګانو کې هم کار کړی، خو دلته مسله دا ده چې کله موږ پښتو لیکل کوو هغه په سمه توګه نه کیږي. د هغه لپاره کوم سټپ کول دي او هغه سټینګ څنګه موږ جوړولی شو، نن پر دې ویډیو کې زه تاسو ته هغه ښیم. نو که تاسو چینل نیوی سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کاږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ، زما د ویډیوګانې لینکونه له خپلو ملګرو سره شیر کوئ، تر څو زما چینل هم پرمختګ وکړي او ملګري له دغو درسونو څخه برخمن شي. نو ځو او خپل درس شروع کوو. که چیرته زه راشم ټیکسټ ټول راواخلم او دلته کلیک وکړم، کلیک کول نه وروسته زه راشم دلته پښتو لیکل وکړم. مثال د خپل نوم لیکم، نو تاسې به ګورئ چې موږ سره لیکل څه په دې ډول راځي. اوس دا موږ څنګه جوړولی شو؟ د دې لپاره موږ کولی شو په ایډوبي افټر افیکټ کې یو وړوکی سیټنګ دی، هغه وکړو. له هغه نه وروسته موږ بیا کولی شو په دې کې پښتو په ډېرې اسانۍ سره ولیکو. د افټر افیکټ پروګرام وي، که پریمیر وي، که الستریټر وي، فوټوشاپ، د ایډوبي چې څونه پروډکټس دي، هر یو کې چې تاسې پښتو لیکل غواړي نو هغه لته به تاسې هغه ته سیټنګ کوي. ما پریمیر تدریس کړی، هغه کې هم ما دا طریقه ښودلې، په دې کې هم تاسو ته ښیم. تقریبا ټول ورته دي، سره صرف لږ سره بدل دي. د دې سیټنګ لپاره به تاسې راشي ایډیټ ته، ایډیټ نور ته به راشي پریفرنس ته، او دلته به تاسې د ټایپ په نوم باندې چې کوم اپشن دی په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. او یا هم که چېرته تاسو سره دغه ټایپ اپشن دلته نشو کېږي، نو تاسې به راشئ جنرال باندې بدلته کلیک وکړئ. کله چې تاسې جنرال باندې کلیک وکړئ، کلیک کولو نه وروسته به تاسو سره دغسې یو وینډو خلاصېږي، او په دې وینډو کې ټول هماغه اپشنونه موجود دي چې حال د تاسو ته هلته په پریفرنس کې ښودل کېدل. دلته به تاسې ټایپ باندې کلیک کړئ. ټایپ چې کله کلیک کړئ، دلته موږ سره دوه اپشن دي، یو لاتین دی او بل موږ سره ساوت ایشین اینڈ میډل ایسټرن دی. تاسې به ساوت ایشین اینڈ میډل ایسټرن انتخاب کړئ. انتخابول نه وروسته به راشئ اوکې باندې به کلیک کړئ. کله مو چې دا سیټنګ وکړه، له هغه نورسه که چېرته راشئ اوس ټیکس ټول راواخلئ او دلته یو کلیک وکړئ. کلیک کول نه وروسته چې کله تاسې لیکل کوئ، نو ستاسې لیکل به بیخي په صحیح ډول ترسره کیږي او هیڅ ستونزه به تاسو ته نه درکوي. نو تاسې په دغې طریقې سره کولی شئ په ایډوب افټر افیکټ کې پښتو لیکل وکړئ او یا هم فارسی لیکل وکړئ. په 2019 ورژن او 2020 ورژن کې موږ کولی شو، کاغه پریمیر وي، که هر یو د ایډوبي هر سافټویر وي، موږ په ډېرې اسانۍ سره پښتو لیکل وکړو. خو څومره چې ما استعمال کړی په 2018 ورژن نه ښکته چې کوم ورژنز دي، هغه کې پښتو لیکل مشکله ده، نه کېږي. دې کې یو څه ستونزه وه، نو چې کله به موږ دغه سیټنګ دلته راتلو، ایډیټ ته، ایډیټ نور سره دلته راتلو، او بیا ټیپ ته راتلو، کله به موږ چې دلته ورته موږ اپشن بدلو، موږ سره دا وینډو خلاصه شي. کله چې به موږ دا اپشن بدلو او بیا موږ اوکې باندې کلیک کوو، نو زموږ دا پروګرام به کرش کېدو او بندېدو به. خو په دغه وروستي ورژن کې دغه ستونزه حل شوي، او موږ کولی شو په ډېرې اسانۍ سره دا سیټنګ بدل کړو او بدلو نورسه پکې خپل پښتو لیکل وکړو. کوم انیمیشن چې مونږ انګلیش کې ورکو، هغه ټول انیمیشن مونږ کولای شو پښتو لیکلو ته هم ورکړو. د دې اډوانسونه سیټینګز چې مونږ سره انګلیش کې موجود دي، هغه ته پښتو کې هم موجود دي. مثال که تاسې ورته فنډ بدلول غواړئ، هغه تاسې کولای شو په ډېرې اسانۍ سره دلته راشئ او د خپلې خوښې کوم فنډ چې وي هغه انتخاب کړئ او استعمال یې کړئ. نو ما سره فنډونه ډیر زیات دي. مثال زه راځم دا یو انتخاب هم، نو موږ سره به هماغه فنډ کې راشي. هماغسې کوم سیټنګس چې دي، چې دلته پراپرټیز ته راشو، بیا ټیکس ته راشو، نو ټول هماغه سیټنګس دي موږ سره. او موږ کولی شو خپل دغه ټیکس په هماغه ډول چې کوم انګلیش موږ انیمیټ کوو، دا هم انیمیټ کړو. نو خدای دې وکړي چې موضوع مو واخیستې وي او ستاسې د پښتو لیکلو ستونزه حل شوې وي. که بیا هم څه ستونزه وي، او یا هم تاسې پر دغه موضوع پوه شوي نو اوسئ، او یا ستاسې که پروګرام کې څه ستونزه وي، نو تاسو کولی شئ ماته کمنټ پرېږدئ. زه ګورم چې ورته حل لاره پیدا کړو، دغه ستونزه حل کړو. تر بیا چې زه راځم، تاسې په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.